Assalamu alaikum dear friends. Dear friends, بدی ویډیو کې به موږ نن ډېر امپورټنت ټاپک ډیسکس کوو چې هغه ته وایي لینکډین. نو دوستانو په دا ما په 3 کیټګریز کې ډیوایډ کړل دی. خو زه تاسو ته ریکویسټ کوم چې پلیز ویډیو بالکل مه سکپ کوئ. څه د ویډیو منځ کې ډېر امپورټنت سیټینګ راځي او څه ډېر امپورټنت انسټرکشن دی د لینکډین چې هغه د ویډیو لاست کې راځي. نو پلیز تاسو ویډیو بالکل مه سکپ کوئ او ډېر زیات امپورټنت ټاپکس دي د دې نه لږ څه فایده والی. نو دوستانو که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ نو پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ، خپل روډ مخکې سپورټ کړئ، بیل آیکن لازمی دباو کوي چې تاسو ته د آنلاین ارنینګ او ټیکنالوژي بیس سره ریلیټډ ویډیو راځي. نو دوستانو ویډیو شروع کوو زو د ویډیو طرف ته. دوستانو درې ټایپس دي چې دا موږ ډسکس کوو. پوره د لینکډین هیستوري چې مطلب دا څنګه په هغې باندې څنګه کار کېږي هغه غونډ به موږ ډسکس کوو د ویډیو کې. نمبر 1 زموږ څه دی چې هاو ټو کریټ اکاونټ ان لینکډین. موږ به په لینکډین کې اکاونټ څنګه جوړو نو هغه طریقې به دلته ډسکس کوم. نمبر 2 دی هاو ټو ګیټ ا جاب ان لینکډین. موږ په لینکډین باندې جاب څنګه ریسیو کوو، موږ ته به جاب څنګه ملاویږي دا هم ډسکس کوو. او نمبر 3 چې کوم دا نو هاو ټو بلډ ا پروفایل ان لینکډین. په لینکډین کې به موږ خپل پروفایل څنګه بلډ کولی شو، مطلب یوزر به ماته څنګه اټریکشن راکوي، یو کم دی به ماته څنګه اټریکشن راکوي چې هغه ما د جاب دپاره هایر کړي یا د هغه ما د آنلاین بزنس دپاره هایر کړي. نو هغه شان اپرچونیټیز به ماته څنګه میلاویږي. نو دا درې کیټګریز دي دا به ډسکس کوو. فرسټ اف آل موږ ورځو چې د لینکډین ساین اپ جوړو. لینکډین ساین اپ به څنګه جوړو، تاسو به سمپل په ګوګل کې ولیکئ، دلته به تاسو ولیکئ لینکډین ساین اپ او په دې باندې به تاسو کلیک کړئ. چې کله تاسو دا کلیک کړئ تاسو ته به داسې یو ډیشبورډ راشي. نو په هغې کې به تاسو دا یو سلیکټ کړئ. چې کله سلیکټ کړئ نو دوستانو دلته به تاسو خپل ایمیل ډایل پوټ کړئ او ورسره دلته به خپل پاسورډ او د هغې نه بعد به تاسو په اګری اینډ جوین باندې کلیک کړئ. د دې سره سره دوستانو تاسو د خپل ګوګل اکاونټ هم یوز کولی دی لپاره آلریډي ان لینکډین. نو بیا دلته ساین ان کوئ که نه نو تاسو کنټینیو ویت ګوګل هم کولی شئ. ډیر فرینډز زما اکاونټ آلریډي جوړ دی او زه په خپل اکاونټ باندې تاسو ته فردر کار درخیم چې په لینکډین باندې کار څنګه کیږي. هاو ټو ګیټ ا جاب ان لینکډین. ډیر فرینډز دا زما اکاونټ دی. زما اکاونټ آلریډي جوړ دی. شاکر خان سوشل میډیا مارکیټینګ ایپ ډیزاینینګ ډیجیټل مارکیټینګ شارټ بایو مې ورته ورکړله. په دې باندې ښه هو ویوډ یور پروفایل 29 کسانو زما پروفایل پرون چیک کړی دی مطلب او کم پوسټ چې زما دي نو هغې باندې 70 ویو راغلی. کم هیشټیګ چې ما ریسنټلی لګولی نو دا هیشټیګ دی. کم هیشټیګ چې ما فالو کړلی نو هغه دا هیشټیګ دی. ښه دا خو د دې هوم شو. بیا دلته تاسو فوټو م ایډ کولی شئ، ویډیو م ایډ کولی شئ، ایونټ او رایټ آرټیکل هم کولی شئ. دلته مطلب تاسو د ایپ مارکیټینګ هم کولی شئ، تاسو د یو پیج مارکیټینګ هم کولی شئ او ځان له د یو پروډکټ مارکیټینګ هم کولی شئ. د سوشل میډیا ده په دې باندې تاسو مطلب ډېرې فایدې اخیستی شئ. ښه که تاسو ښکته راشئ نو دا ډفرنټ پوسټ دي، دا دي کلي دي. څوک چاته د جاب ضرورت دی، چا خپل یو انټرټینمنټ لپاره پوسټ کړی دی نو هغو ته دا یي چې هغو دلته کسان هایر کوي او خپل جاب دپاره خپل کمپنۍ ته کسان هایر کوي هغو ته ورکوي. دا بیا مای نیټورک دی. چې کله زه په مای نیټورک باندې کلیک کوم نو دلته زما نیټورک ښیي چې څوک ماته مطلب فرینډز ریکویسټ راته کړی دی او هغه دلته زه ایکسپټ کولی شم. د ځای نه ماته پوره هسټري ښایي. ډیر فرینډز په دې کې تاسو کتلی شئ زما کنیکشن چې دی مطلب زما چې څومره فرینډز دي نو زما څه دي 4491 مطلب 4491 دغه دي. کنټیکټس سره بیا څومره سبسکرپشن کړی دی نو هغه 26 دی او پیپل فالو د 17 دی. ګروپس پکې هم نشته. پیجز چې دي پیجز 211 دي 211 نیوز لیټر 7 ان هیشټیګ 180 دا ما فالو کړي دي. ښه دې خوا ته بیا ماته فرینډ ریکویسټ راغلی دې نه زه ایکسپټ کوم. دا به زما سره آلریډي دلته ایډ کیږي. بیا شو مور باندې چې زه څونه یي نو هغې باندې ټول ایکسپټ کولی شم. دلته تاسو بیا خپل کنیکشن جوړولی شئ. په کنیکټ باندې تاسو کلیک کوئ دا به ستاسو کنیکشن جوړیږي. دغه شان به تاسو ته هم ریکویسټ راځي. بیا چې تاسو جاب ګورئ فار ایگزامپل تاسو دلته جاب سیکشن جوین کو نو چې کله تاسو جاب کولاو کوئ نو په دې کې تاسو د خپل مطلب ستاسو فیلډ سره ستاسو فیکلټي سره د هغې مطابق تاسو خپل جابز سرچ کولی شئ. فار ایگزامپل دلته زه لیکم چې یار سوشل میډیا مارکیټینګ ایټ پېښور دا زه سرچ کوم نو اوس چې په پېښور کې د څونه سوشل میډیا مارکیټینګ جابز دي هغه به ماته نوټیفیکیشن راځي. ماته به یو نوټیفیکیشن راځي. دا تاسو کتلی شئ دوستانو دې ته ایزي اپلای دا ټول دا تاسو ته ډفرنټ جابز
اپر کوي دلته دنیا اپورچونټیز دي هغه نه تاسو ډیجیټل مارکیټینګ منیجر دی مارکیټینګ سپیشلیسټ دی نور جابز دلته تاسو ته هم کوي دته به اپلای څنګه کوي دوستانو دلته به ایزی اپلای باندې تاسو کلیک کوي د هر جابز پر خپل یو اپلای نو دا جیمیل به دلته خپل سلیکټ کوي دلته به ته فون نمبر او بیا په نیکسټ بٹن باندې چې کلیک کوي نو دلته به تاسو نه بیا سی وی غواړي تاسو به خپل سی وی دلته اپلوډ کوي او مخکې نه چې کله تاسو یو ته سی وی اپلوډ کړئ نو دا بیا بای ډیفالت اپلوډ شوی مطلب بار بار اپلوډ کول نه غواړي بیا په نیکسټ بٹن باندې کلیک کوي نو د جاب ته به تاسو ایزیلی اپلای وکړئ نو دلته دا خو شو د جاب سیکشن چې یاره هاو ټو ګیټ ا جاب ان لینکډین بیا دلته تاسو ته میسیجز ښیي چې تاسو کوم میسیجز تاسو فارورډ کړي هغه میسیجز تاسو ته ښیي چې لکه دا ماته اوس دا میسیجز راغلي نو دا تاسو ته خپل میسیجز ښیي دلته نوټیفیکیشن دي مطلب تاسو ته څوک نوټیفیکیشن تاسو په پوسټ باندې کوي تاسو کمنټ کوي لایک کوي نو هغه ځای نه تاسو نوټیفیکیشن کولی شئ اوس په پروفایل باندې موږ کلیک کوو چې خپل پروفایل وګورو چې د پروفایل سیټینګ څنګه کول پکار دي دا یو لازمي پروسس دی چې دا ټول نه لازمي کول دی هاو ټو بلډ ا پروفایل ان لینکډین خپل لینکډین کې به موږ پروفایل څنګه بلډ کوو نو دوستانو دلته که تاسو وګورئ نو دلته زما سره 500 پلس کنیکشنز دي دلته په بایو ډیټا کې ما سوشل میډیا مارکیټینګ اپ ډیزاینینګ ډیجیټل مارکیټینګ دغه شان هم تاسو دلته اډ کولی شئ چې تاسو په څه شي باندې مطلب تاسو عبور حاصلي نو هغه تاسو دلته اډ کولی شئ دلته خپل کنټیکټ انفارمیشن ورکولی شئ چې څومره ستاسو کنټیکټ انفارمیشن دی چې تاسو سره په هغې باندې کنټیکټ کېږي خپل ایډریس وغیره نور سوشل میډیا لینکس دلته خپل ایډورټایزنګ مطلب زه ایسو والا یم نو ایسو ایډورټایزنګ دی کوم ځای نه اوهان یونیورسټي اف ټیکنالوژي نه دلته مای نیټورک او کریټر موډ دا ټول تاسو آف انیبل او ډیسیبل کولی شئ نو د دې ځای نه تاسو خپل پروفایل سیټینګ کولی شئ او څومره چې غواړئ نو دوستانو په دې کې به تاسو کنیکشن ډېر جوړ کړئ چې څومره ډېر کنیکشن وي ستاسو سره نو هغونه تاسو ته اپورچونټیز ډېر راځي د جاب دپاره د انلاین بزنس دپاره او ورسره ستاسو پروفایل به دې باندې هم بلډ کېږي سوشل میډیا مارکیټینګ کې موږ یو ټول شروع کړلی د دې نه مخکې ما اوکې ډاټ آر یو ډسکس کړی د هغه ویډیو پرته ده تاسو هغه کتلی شئ چې په هغې تاسو پیج لا پروډکټ لا یا اپلیکیشن لا مارکیټینګ څنګه کولی شئ یا یوټیوب چینل دی هغې له تاسو مارکیټینګ څنګه کولی شئ نو سوشل میډیا پلیټفارم کې موږ دا ټولز به ټول ډسکس کوو اوکې ډاټ آر یو هم ډسکس کړی هغه ویډیو تاسو کتلی شئ د هغې سره سره موږ نن لینکډین هم ډسکس کوو په لینکډین کې تاسو خپل پروفایل هم بلډ کولی شئ تاسو ته جاب هم مطلب آفر راتلی شي او آنلاین بزنس هم کولی شئ او ورسره به دیواني مارکیټینګ هم کولی شئ نو انشاءالله د دې نه بعد به موږ ډسکس کوو پینټرسټ د پینټرسټ ویډیو به انشاءالله ډېر زر تاسو ته راوړم خو دوستانو پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ مخکې خپل ورور سپورټ کړئ بیل آیکن دباو کړئ چې تاسو ته نوي نوي ویډیو د آنلاین ارنینګ او د ټیکنالوژي بیس سره ریلیټډ راځي تھینک یو سو مچ فار واچینګ الله حافظ